ځان وخی او یو بریا تر لاسه کړي. فهیم اشرف دا ځل دریم اور لپاره راځي. فهیم اشرف هم یو ښه آل راؤنډر دی، یقینا بیټنګ برخې ته وګورو، د بالینګ برخې ته وګورو، ښه لوبغاړی ده. بالکل اسانی وساتل شو، پول داو بالکل بالکل د تیرې ډېرې په چیرې یو ځل بیا تېره لوبه کې دوه منډې کړې وې، نن یې ومنډه وکړه، د تیر لوبه ته چیر باندې ونه توانېد چې ښه پاڼې وکړي. یقینا نظري صاحب ما ته خو یې دغه بال نه دغه د ویکټو ملکونو زیات خوند راکړ. بالکل عجیبې وویسې، ویکټ په سر باندې ولګېدله.